بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و وخت مو په خیر. د یو زر څلور سوه کال دوري یا حمل اتمه یکشنبه او د مارچ اته ویشتمه په سر کې تر ټولو مهم له تپلي کېدونکي نظام سره مخالفت ته د ولسمشر غني له خوا د ځوانانو هڅول فرصت تنده ایست که یک نظام عادل پایش مستحکم کنیم، جهت بدین بدون شما کس نظام سرطان نظام را که خواسته تم نباشه سر کستان تحمیل کده میتن لا استانبول غنده د افغان حکومت تیاره نگرانی ها دارن که به جا هم هست مسئله سرنوشت افغانستان است که رقم میخوره انشالله در رفته ها و ماه های آینده در معلولین و شمیر که چوار لس پسلو که دیر واله با امریکایی و کانادایی چارواکو در چین بندی زونو تا غبرگونونه او د یوې بهرنۍ کمپنۍ لخوا په ولسو ولایتونو کې د قانونو سروې په هکله ویره دا خبری پروګرام په هماهاله توګه آریانا نیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. ولسمشر محمد اشرف غنی د ځوانانو عالي شورا پرانیسته وکړه. ده له ځوانانو وغوښتل چې له اداري فساد او تبعیض سره مبارزه وکړي او ملي یووالي ته کار وکړي. ولسمشر ویل په تیرو څلوېښتو کلونو کې بدمرغي دا وه چې ځوانان ویشل شوي وو. ده زیاته کړه ځوانانو باید د افغانستان په بهرني سیاست کې برخه اخیستې وای. اوس هم د دې فرصت ده چې باید په سیاست کې فعال اوسي او له سیاستوالو سره هم همکاري وکړي. د ځوانانو د عالي شورا د پرانیستلو مراسم په ولسمشرۍ ماڼۍ کې ترسره شول. ولسمشر محمد اشرف غني ځوانانو ته وویل چې د افغانستان اداره مخ په ځوانېدو ده او باید خپل او راتلونکي نسل ته کار وکړي. فرصت تنده ایست که یک نظام عادل پایش مستحکم کنیم، جهت بدین بدون شما کس نظام سرطان نظام را که خواسته تان نباشه سرکستان تحمیل کده میتن برای باید فکر اساسی تان باید دهی باشه که امروز چی رقم نظام میخواییم؟ چی رقم صلح میخواییم؟ ولسمشر له ځوانانو وغوښتل چې د هېواد د بهرني سیاست په جوړونه کې برخه واخلي او هیچا ته اجازه ورنه کړي چې د خپلې خواښې نظام پرې وتپي. بدبختی های 42 سال گذشته از کجا نشد کرد؟ نسل جوان تقسیم کرد، نسل جوان متعصب ساختن، نسل جوان هویت های کوچک شد مقابل یکی دیگه به تضاد آورد. د ولسمشر په خبره د تیرو څلوېښتو کلونو بدمرغي دا وه چې ځوانان په ډلو وویشل شول. ده وویل چې ځوانان باید ملي یووالی او د افغانانو د حقونو د برابرۍ لپاره کار وکړي. ولسمشر وویل چې د حکومتي سرچینو په لګولو کې نیمګړتیاوې شته چې اوس یې د له منځه وړلو هڅې پیل شوي دي. منابع د افغانستان منابع دولتي به صورت درست استعمال نشود. اداره افغانستان به شمول ریاست جمهوری کمیسیون اصلاحات اداری افغانستان ناکام است. ای بر ما موفق نیستیم. داری سبیر باید اعتراف کنیم ماشای به جای دادیم نتیجه نداشت. مثال بسیار زنده تا انتیز دوویل چې ځوانان باید فکری شبکه جوړی کړي او حکومت تا پا بیلابیلو برخو که طرحی او وړاندیزونه وکړي. د مصالحې عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله وایي د استانبول غونډه کې به د افغانستان برخلیک روښانه شي. دی وایي د استانبول غونډه کې ګډون لپاره سلا مشورې روانې دي او افغان حکومت به له بشپړ تیاري سره پکې برخه واخلي. عبدالله عبدالله وایي که طالبان یې ومني افغان دولت بیړنۍ ولسمشریزو ټاکنو ته هم تیار دی. د افغان ښځو شبکه وایي نړیواله ټولنه باید افغانستان کې د بشري او مدني حقونو خوندیتوب ضمانت وکړي. د افغانستان د جګړې د پای او سیاسي حل لپاره د ترکیې په استانبول کې جوړېدونکې غونډې ته هیلې ډېرې دي. د افغانستان د مصالحې عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله له بی بی سي سره په مرکه کې ویلي چې په څو اونیو کې به د استانبول په غونډه کې د افغانستان برخلیک روښانه شي. دی وایي چې افغان دولت په غونډه کې د ګډون لپاره په سلا مشورو بوخت دی. همونطور که شما میگین مردم از یک طرف شاید نگرانی ها دارن که به جا هم هست
مسئله سرنوشت افغانستان است که رقم میخوره انشالله در رفته ها و ماهای آینده و به طرف صلح افغانستان و کشور ما بره. از طرف دیگه مردم امیدوار هم هستند. ویل کیږي چې د استانبول په غونډه کې به د افغانستان د سولې لپاره د امریکا په نوې کړنلاره خبرې وشي. عبدالله وایي چې د ولسمشر محمد اشرف غنی طرحه به هم د استانبول غونډې ته وړاندې کړي، او که طالبان یې ومني افغان دولت تیار ده چې په بیړه ولسمشرۍ ټاکنې وکړي. یوه لاره دا ده چې د واک د ویش پر سر د یوې مودې لپاره هوکړه وشي او وروسته بیا ټاکنو ته لاړ شو او پرېکړه وکړو، او له بلې خوا د ولسمشر له لورې دا وړاندیز هم شته چې په مستقیم ډول ټاکنو ته ولاړ شو. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد ترکیې ته تللی چې د استانبول غونډې د تیاریو لپاره له ترکیې چارواکو سره خبرې وکړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي چې خلیلزاد غواړي افغان دولت او طالبان وهڅوي چې د استانبول په غونډه کې په سیاسي جوړښت، اوربان او تلپاتې سوله هوکړه وکړي. د افغان میرمنو شبکه وایي چې نړیواله ټولنه باید په افغانستان کې د بشري او مدني حقونو د خوندیتوب ضمانت وکړي. د نړیواله ټولنې نه چې د افغانستان د خلکو د بشري حقونو، ښځو حقونو او لاسته راوړنې، د بیان آزادي، رسنیز خپلواکي خوندی وساتل شي، د هغې نه ضمانت غواړو. تر اوسه د استانبول د غونډې نیټه نه ده ټاکل شوې، خو ویل کیږي چې د اپریل په وروستیو کې به جوړه شي. دې غونډې ته د سیمې د هیوادونو استازي بلل شوي او مدیریت به یې د ملګرو ملتونو په غاړه وي. په افغانستان کې د معلولینو شمیر کې زیاتوالی راغلی. شمیرې ښیي چې د معلولینو شمیر په دې وروستیو کې 14% زیات شوی. د بشري حقونو خپلواک کمیسون د سولې په خبرو کې هم معلولینو ته برخه غواړي. د افغانستان د بشري حقونو تازه څیړنه ښیي چې په تیرو 14 کلونو کې د معلولینو شمیر په 100 کې 11 ډیر شوی دی. د دې کمیسون مسؤلین وایي روانه جګړه هره ورځ افغانانو ته ځاني او مالي زیانونه رسوي او باید پای ومومي. د بشري حقونو خپلواک کمیسون یو زرو یو سلو دوه نوي نارینه او 310 معلولو سره د مرکو په ترڅ کې موندلي چې 1240 کسان د بدن غړي له لاسه ورکړي، 429 کسان حس له لاسه ورکړی، 240 کسان بیولوژیکي معلول دي، 18 کسان ذهني او رواني معلول دي، 50 کسان په مضاعف یا 100 برابره معلولیت اخته دي. د بشري حقونو د خپلواک کمیسون اټکلي موندنې ښیي چې د افغانستان 13.9% وګړي معلول دي چې شمیرې یې 4,415,800 ته رسیږي. د دې کمیسون مسؤلین وایي چې په 14 کلونو کې د افغان معلولینو شمیر 11.2% ډیر شوی دی. جنگ باعث از این میشه که ما متاسفانه تعداد بیشتر کودکای دارای معلولیت و افراد بزرگسال دارای معلولیت داشته باشیم. په دې څېړنه کې د پختل شویو کسانو څخه 602 تنه په جګړو کې او د مینونو په چاودنو کې معلول شوي، 18 په خپل سر د درملو د خوړلو له امله او 29 په ترافیکي او نورو پیښو کې معلول شوي. جایگاهشان در روند پروسه صلح تثبیت شوه، توجه صورت بگیره به نیازهای ویژهشان به عنوان یک قشر آسیب پذیری که در اجتماع اینا هستند. محب الله 13 کاله پخوا په جګړه کې په پخه لګېدلی او معلول شوی دی. مردم ما د امن او آرامي زندگی کنه و این مشکلات ما رفع شوه، جنگ و بدبختی گم شوه از وطن. من هم میخوام که مردم مثل ما شه، از وقت که اومده شدیم هیچ کس کلی کتمون رفتار خوب میکنه. د بشري حقونو خپلواک کمیسون په دې څېړنه کې راغلی دي چې د پښتول شوي او معلولینو له ډلې 1090 تنه له زده کړې بې برخې دي او 202 نور روغتیایي خدمتونو ته لاسرسی نه لري او له تبعیض سره مخامخ شوي دي. ټاکل شوې سبا تاجکستان کې د آسیا زړه هیوادونو بهرنیو چارو وزیرانو نهمه غونډه جوړه شي. دې غونډې ته د 15 هیوادونو او سازمانونو استازي بلل شوي. د افغانستان د سولې لپاره په اجماع او ودې خبرې کیږي. په پام کې د ولسمشر محمد اشرف غنی هم دې غونډې ته وینا وکړي.
د آسیا زړه هیوادونو یا استانبول د بهیر نهمه غونډه د دوشنبه په ورځ په تاجکستان کې جوړیږي. د آسیا زړه هیوادونو د غونډې نوښت ته کله مخکې افغانستان او ترکیه وکړ چې دا به یې نهمه غونډه وي. موقف جمهوری اسلامی افغانستان با ویژه در قسمت آتش بس، با ویژه در قسمت حفظ دستاوردها مشخصا واضح است. د دې غونډې مهمه موضوع د افغانستان د سولې لپاره د سیمه ییزې اجماع جوړول او د افغانستان او سیمې ثبات او وده بلل شوې ده. نتایج این کنفرانس برای افغانستان مایه خیر و برکت و صلاح باشد. کشورهای منطقه نزد دور از افغانستان برای صلح را بالا بردن و برای امنیت افغانستان برگزار کرده می توانند. لطرهگره سر مبارزه د نشه توکو د قاچاق مخنیوی او نامنی نور هغه مسائل دی چې د آسیا زړه هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران په دې خبرو بحث کوي. دا غونډه دوی ورځې دوام کوي. په یوه شپه ورځ کې په پلازمینه کابل، پکتیا او فراه ولایتونو کې د وسلوالو مخالفینو په هدفي بریدونو کې 15 دولتي کسان وژل شوي. یو د پولیس افسر او یو د هوایی ځواکونو غړی کابل کې، یو پولیس او یو د ملي پاوت سرتیری فراه او یو څارنوال پکتیا کې وژل شوي دي. اته کسان نور پوځیان په یو شمیر ولایتونو کې د ماینونو د چاودنو له امله ټپي شوي. جزئیات یې د اکبر لودین په رپورټ کې. د هدفي وژنو په لړ کې په تیره یوه شپه ورځ کې یو افسر د کابل په اومه ناحیه او یو بل د هوایي ځواکونو غړی د پغمان ولسوالۍ په باغ داود سیمه کې وژل شوي دي. د پولیسو یو افسر او د ملي پوځ یو سرتیری په فراه کې او همدارنګه یو څارنوال په پکتیا کې له منځه وړل شوي. خلک ډېر اندېښمن دي او له حکومت څخه هیله ده کوي چې د دې هدفي وژنو په باب اوچت ګامونه پورته کړي. ترورو هدفمند و عملات توریستی در یو اواخر در ولایت کاپیسا بې سابقه افزایش یافته که مردم از این شاکی هستند. مردم د دا داخل شهر و د حومه های شهر ترور دست به ترور میزنند و هیچ کسی هم از این باسوس نمیکنند. بلخوا د هیواد په یو شمیر ولایتونو کې د چاودنو له امله یو شمیر پوځیان ټپیان شوي دي. په لغمان کې د چاودنې له امله درې سرتیري وژل شوي او همدارنګه د ننګرهار په خوږیانو ولسوالۍ کې د ولسي پاڅونوالو په پوسته د طالبانو په برید کې 15 تنه پاڅون کوونکي وژل شوي دي. همدارنګه په یوه بله پیښه کې په خوست او پکتیا کې د چاودنې له امله 12 تنه ملکي وګړي او درې تنه د ملي امنیت سرتیري ټپیان شوي دي. همې بې نظمي وضعیت سیاسي افغانستان باعث بی نظمی در کشور شده و بالای نیروهای امنیتی ما هم تاثیر سا منفی گذاشته. د کورنۍ چارو وزارت وایي چې دا کار د طالبانو د یو غچبه یو اخلي. د کورنۍ چارو وزارت په دې تړاو رغنده اقدامات په لاره چولې دي او ډیر ژر به د دوی په مهارولو باندې لازبري شو. کته هم روستیو کې د طالبانو د ډلې زبریدونو کچټی ته شوی، خو په مقابل کې هدفي وژنې زیاتې شوې دي. کومې وژنې چې څوک یې مسؤلیت هم پر غاړه نه اخلي. خلاص، دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. امریکا او کاناډا د چین په شینجن ایالات کې د یغور مسلمانانو د حقونو د مسلې پر سر د امریکایي او کاناډایي چارواکو پر ضد د چین بندیزونه وغندل. د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر انتونی په یو بیان کې وویل امریکا د چین د ولسي جمهوریت له لوري د متحده ایالاتونو د نړیوالو مذهبونو د ازادیو د کمیسون پر دوو کمیشنرانو بې اساسه بندیزونه غندي او دا اقدام ظاهرا په شینجن کې د بشري حقونو د جدي سرغړونو په تړاو د چینایي چارواکو پر ضد د امریکا د بندیزونو په جواب کې لګول شوی دی. انتونی زیاته کړې له کاناډا، بریتانیا، اروپایي اتحادیې او په درسته نړۍ کې له خپلو متحدانو او شریکانو سره په پیوستون کې د چین له ولسي جمهوریته غواړي چې شینجن کې د مسلمانانو اقلیت او نورو قومي اقلیتونو ته د بشري حقونو سرغړونه بس کړي او هغه کسان چې په ناحق نیول شوي خوشي کړي. د کاناډا صدر اعظم جسټن پرون د چین بندیزونه د بیان پر ازادۍ او شفافیت حمله وبلله. د نړۍ په ګڼ شمیر ښارونو کې تیره شپه څراغونه د ځمکې د ساعت په نوم مړه شول. دا کار هر کال د دې لپاره کیږي چې طبیعت او اقلیمي بحران ته پام واړوي.
نیوزیلند لومړنی هیواد و چې د پلازمینې اکلند د آسمان څوکې برج څراغونه یې ګل کړل. په واشنگټن کې بیا د پارلمان د ودانۍ څراغونه د شپې په 8:30 بجو د یوه ساعت لپاره مړه شول. په سنګاپور، برلین، مسکو، نیویارک، پاریس او هانګ کانګ کې هم د ځمکې د ساعت لپاره څراغونه مړه شول. په ډیرو ښارونو کې له خلکو هم وغوښتل شول چې د یو ساعت لپاره د کورونو څراغونه مړه کړي او په دې توګه خپل پام د طبیعت او اقلیم ساتنې ته واړوي. د برما د واکمن رژیم مشر روسیا ریښتونی ملګری وبله. جنرال منګ هانګ دا څرګندونې د برما د وسلوالو ځواکونو د ملي ورځې په مناسبت وینا کې وکړې. د روسیې د دفاع وزارت پرستیار الکساندر قومین په دغو مراسمو کې ګډون کړی و. د روسیې خبری آژانس انترفاکس د راپور له مخې روسیې د مارچ په 26 د برما له پوځه د ملاتړ خبره کړې وه. په دفاعي چارو کې د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې په وروستیو کلونو کې ډیرې شوي دي. مسکو برما ته د پوځي روزنې او د وسلو په پلورلو کې همکاري کوي. انترفاکس زیاتوي الکساندر فومین برما د آسیا په سطح د روسیې یو ریښتونی متحد او ستراتیژیک ملګری بللی دی. ډیپلوماتان وایي اتو هیوادونو لکه روسیې، چین، هند، پاکستان، بنګلادیش، ویتنام، لاوس او تایلند په دغو مراسمو کې د ګډون لپاره خپل استازي برما یا میانمار ته لیږلي وه، خو یوازې روسیې د وزارت په سطح استازي لیږلي وه. بیا هم ډېر ښه راغلاست. خبرونو دوام آریانا نیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. په داسې حال کې چې د هېواد د کانونو په هکله اندېښنې د ژورېدو په حال کې دي، یوې کمپنۍ سروې پیل کړي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین د کانونو او پټرولیم وزارت لخوا یوې بهرنۍ کمپنۍ ته د هېواد په 12 ولایتونو کې د کانونو د سروې په ورکړه اندېښمن دي. دوی وایي د کانونو وزارت کې له کورنیو شرکتونو سره د دوه ګونی چلند په ساویه باندې چارواکي بوخت دي. کورني پانګوال او له سختو ننګونو سره نور هغه افغان متشبثین مخامخ شوي دي چې له دې پروسې محروم پاتې کیږي. دوی وایي د فرټیوس کیوب په ډېرې بخښنې سره د فوټوس کیو فیچر په نامه بهرني کمپنۍ چې د کانونو وزارت ورته دا درون مسؤلیت سپارلی، کاري تجربه هم نه لري. اسلام حجاب له نورو جزئیات سره. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي چې د کانونو او پټرولیم او وزارت په تیرو نږدې 15 کلونو کې کورنیو شرکتونو ته د کانونو تړونونه نه دي ورکړي. په داسې حال کې چې دې شرکتونو د کانونو په برخه کې په لسګونه میلیونه ډالر پانګونه کړې. دوی وایي چې د وزارت د هیواد د 12 ولایتونو د کانونو د سروې چارې د فوټو سکیو فیچر په نامه یوې بهرنۍ کمپنۍ ته ورکړي چې د داسې سروې په برخه کې پوره تجربه نه لري. واگذار کردن یزی به یک شرکت بدون یزی که به اصطلاح مراحل و اصول و مقرراتی که در چوکات مسائل معدنکاری مطرح و معطوف است در نظر گرفته شود و این واگذار شده، این میتونه در بلند مدت و حتی در حال حاضر روحیه سرمایه گذار داخلی و خارجی را برای سرمایه گذاری در بخش معادن افغانستان نسبتاً منفی بسازد. د کانونو پټرولیم او وزارت بیا د خصوصي سکتور د اندېښنه بي ځای بولي او وایي چې له دې کمپنۍ سره د هیواد په ځینو ولایتونو کې د کانونو د مطالعې هوکړه شوې، خو کوم تړون ورسره نه دی شوی. وزارت معدن و پټرولیم هیڅ نوع قرارداد استخراجي را و یا هم قرارداد اکتشافی و تفحصی را با شرکت فورتسکیو فیوچر به امضا نرسانیده است، بلکه یک تفاهمنامه چارچوبی را به منظور مطالعات اقتصادی بعضی از معادنی که درج تفاهمنامه می باشد به امضا رسانیده است. اقتصادی کارپوهان هم وایي کچیر په افغان شرکتونو کې داسې ظرفیت رامنځته شوی وي چې داسې سرویګانې ترسره کړي، حکومت د قانون له مخې مسؤلیت لري چې داسې پروژې کورنیو پانګوالو ته وسپاري. لومړیتوب باید افغاني شرکتونو ته ورکړ شي، چون زموږ هیواد کار ته اړتیا لري او خصوصي سکتور باید تقویه شي، ځکه د حکومت دنده وظیفه ده.
د خصوصي سکتور غړی وای چې د قانونو په برخه کې په لسګونه میلیونه ډالر پانګونه کړې او په زرګونه هیوادوالو ته یې کار برابر کړی، خو د قانونو وزارت د 15 کلونو له تیرېدو سره سره تړونونه نه ورکوي. یو امریکایی ډالر و اویا افغانۍ 15 پوله، یوې ورو یو نوی افغانۍ لس پوله، د اماراتو یو درهم 20 افغانۍ. زر ایرانی تومان 3 افغانۍ 15 پوله، زر پاکستانی کلدارې 402 نوی افغانۍ او زر هندۍ کلدارې 1000 اویا افغانۍ. بیا هم خراغ لاز ده خبرونو دوام آریانا نوز که گوره. ده باسکتبال ده سیالیو په ترس که چه ده 15 پړاو په اوږدو کې لوبیدل، ده افغانستان ده خزینا فوتبال ملی لوبډلې ده 113 ورزشکارانو په ګډون دغه سیالی پیل کړي دي. په دې سیالیو کې دغه راز په ایران کې د افغانستان میشتو کډوال لوبډله او د پلازمینې کابل په ګډون د هرات، فراه، دایکنډي، بغلان او بلخ ولایتونو لسو نورو لوبډله برخه اخیستې ده چې د یو بل پر وړاندې به ولوبیږي. د فوټبال ښځینه ورزشکارانې وایي، البته د والیبال ښځینه ورزشکارانې وایي چې د دغو سیالیو په ترسره کېدو سره کولی شي چې خپل مهارتونه لوړ کړي. بل لور ته بیا د باسکټبال والیبال د فیډریشن چارواکو په وینا چې دغه سیالۍ یې د ملي لوبډلې د غوراوي په موخه پیل کړي دي. بله موخه یې بیا د مارچ د 8مې یا د ښځې د نړیوالو ورځو نمانځنه هم بلل شوې ده. په بلخ ولایت کې د سنوبورډ ورزشکارانو د خپلو تمرینونو په لړ کې د حیرتان ازبکستان پر پوله سیالۍ پیل کړي دي. په دغه تمرینی لړ کې لس ورزشکارانو برخه اخیستې چې نارینه دي او زر به په پایله کې غوره څیرې هم وپیژندل شي. د دغو تمرینونو سره هممهاله د سنوبورډ فیډریشن چارواکي وایي چې په مزار شریف کې خپله څانګه پرانستې ده. د سنوبورډ د پراختیا په موخه په بلخ ولایت کې د دغو سیالیو هرکلی شوی دی او په ورته حالت کې د کمال خان بند پرانسته هم د دغو سیالیو ترسره کېدو یو بله پلمه ده. سامیا حماسی وتوانېده چې د افغانستان د 18 کلونو د ټیټ عمر ښځینه لوبډلې د لوبڅارې په توګه ګډون ولري. آغلی حماسی 9 کاله مخکې وتوانېده چې د افغانستان د ښځینه فوټبال ملي لوبډلې غړیتوب ترلاسه کړي او دغه راز په تیرو سیالیو کې د افغانستان په استازیتوب له پولې بهر هم ښه وځلیږي او دغه راز د آسیا دریمه درجه د روزنې چارې هم په رسمي ډول خپلې کړي. هغې په دې وروستیو کې وتوانېده چې د دویمه درجه نړیوال سند په ترلاسه کولو سره هم په لا ښه توګه ظاهره شي او په دې توګه د فرشته شیخ میری لخوا هم چې د دې مرستیاله به وي د افغانستان د ملي لوبډلې تشکیل لا پیاوړی شي. اوس د هوا د حالاتو اټکل. کولای شئ د نن شپې دا خبری پروګرام او د افغانستان سیمې او نړۍ نور خبرونه هم زموږ په ویبسایټ آریانا نیوز .اف او زموږ په ټولنیزو شبکو کې وګورئ. په دې شیبو کې به لنډه د ما اخلو. دا خبری پروګرام تر 2 بجو دوام پیدا کوي.